قدرمنو ملګرو دا وخت په محفل کې زموږ سره سمیع الله هم ناست دی. نو زه هم د سمیع الله سره به یو څو خبرې ترې وکړو، ځکه چې په پروګرامونو را جوړولو کې د ده هم پوره لاسی که نه دی، هم چې کوم دی نو دا خلک راغونډول او دا یو ته ټلیفون کول او بل ته، نو دا محنت په دې کې د ده هم پوره لاس دی. د ټول ناول خو سمیع الله ډېره ډېره مهرباني یار، خوشحاله شي چې په زمونږ په یو پروګرام کې سمیع الله زمونږ سره مېلمه و. نو ده ویل چې یاره زه به پروګرام خامخا جوړوم او زما دغه به تاسو خامخا قبلوئ. نو مې بالکل نن مونږه د سمیع الله سره ناست یو. سمیع الله دا راته ووایه، څه احساسات څه جذبات دي چې ناس ملګري وینې دې محفل ته ګورې، څه جذبات دي په دې موقع؟ عادل صاحب، د ټولو ناول ستاسو ډېره مننه او د راتلونکو ټولو مینونو ته هرکلی وایو. مهرباني. او زموږ خو دا خواهش چې همیشه دپاره پښتانه خاص کر په دې ملکي یو ځای او په اتفاقي او په خندایي او په خوشحالوي، نو بس دې نه غټه خبره بره نشته چې مونږ نن یو ځای ناست یو، یو به سره موسیقي پروګرام دی، یو به سره شریک یو. نه مزه تللی ډېر زیات خوند کوي عادل صاحب، او دا ستاسو محنت دی او د ستاسو او دا راته ووایه چې دا ملګري خبره کوي یاره، وایي سمیع الله چې دی داسې پټه پټه شاعري کوي. یار عادل صاحب، شاعري خو تقریبا ډېر ټایم وشو د شاعري بالکل کوم، خو ډېر زیات د اوسه پورې ما میډیا ته یا ما داسې دغه کړ نه ده. د دې وجه څه ده؟ ولې سټارټنګ کې اول یاره جی یو خو بیزي یو ډېر زیات، دلته لایف هم ډېر زیات بیزي دی که نه. سمیع الله داسې مسکی مسکی کېږي. او نو سمیع الله خو ده ته پته ده، ده ته پته ده او داسې لکه کار یې دغه شته که نه. او ښه، نو څه خپل څه کلام ده، یو شعر دوه نه دي چې موږ سره شریک یاره جی عادل صاحب، چې د مسافرۍ کې داسې لیکلي یا داسې څه داسې یو دغه خو راسره شته، تاسو سره به یې شریک کړم. مهرباني. خو دا به زه اول ټایم لکه یو دغه شعر کوم زما یو غزل. د دې وجه څه ده؟ دا ولې لکه تاسو نو عادل صاحب یو خو بیزي لایف دی دلته ډېر زیات، او بل ما ګوره په ړومبي ځل داسې شاعر ولیدو چې هغه خپل کلام چا سره خیر شته، داسې ډېر شته، ډېر شاعران شته دی خدای خو، او دا چې مجبوري او وخت چې نه وي نو هغه منډه تړه، دا بیا د انسان نه ډېر کارونه پاتې کوي. بالکل جی. ښه، نو ستاسو سره شریک کول غواړم. مهرباني غواړم. مهرباني. دا جی یو غزل ما لیکلی و شارجه کې. ښه. نو د شارجه په باره کې دی. ښه. نو دې کې وایي عادل صاحب، وایي د وختونو امتحان دی په شارجه کې، خدای ګو ډېر مې ژوندون ګران دی په شارجه کې، او فرمایش دی که د چا وړې خبرې، فرمایش دی که د چا وړې خبرې، چې د اوښکو مې باران دی په شارجه کې. واه واه، ډېر ښه. چې یو ته وې او یو زه وې نور څه نه وې. چې یو ته وې او یو زه وې نور څه نه وې، بس یو دومره مې ارمان دی په شارجه کې. ډېر ښه، ډېر ښه. او سړډوبي کې ورځ شپې سبا کوم. سړډوبي کې، سړډوبي کې ورځ شپې سبا کوم، یو بلتون او بل هجران دی په شارجه کې. ډېر ښه. د وطن خاورو ته وسپارې سمې، د وطن خاورو ته وسپارې سمې، ډېر یاد کړی جانان دی په شارجه کې. ډېر ښه. نو دا خیری پندو تاسو تر ما شعر کو شریک کو، نو امید سره د خوښۍ څه داسې خبره دې په ذهن کې ده چې هغه د ملګرو سره شریکول غواړي؟ یاره جی، بس زما پښتنو ته دا پیغام دی چې په مینه محبت باندې دې اوسېږي، او د دې کپڑے او د خپل پاکستان د تم د پاکستان ټول سفیران یو، خصوصا د تبم د خپل کپڑے د خپل وطن د سی او نمائندگی کو چې هغه زمو د تکی نوم خراب لا نه دی، یا د سی یو کار مونږ نه خو سپیشلی چې هغه باندې کپڑا یا پاکستان یا زمو نوم خراب شي، او ځکه چې مونږ یو قوم دی او مونږ نمائندگی کو دلته مونږ غیرتمن قوم یو، او ځینې ځینې کارونه ځینې خبري اعظم سره خو نه کوي، او دا ډېر خمل دی دی مونږ امن دې دلته کې مونږ له کارونه را کړلي، د دې مرد قانون په احترام کو. بالکل. او زما دغه پیغام دی دې سه بوسا سره ډېر ډېر مننه، د اترن ټي وی ډېر شکریا. ډېر مهرباني سه مولا، ډېر مهرباني، ډېر مهرباني.
پریک دای سجوڑی کی دا چرکو خیبر مینا ای زما دزڑ تازہ نکڑا خپد دا شڈلو پسرلو گرا نزل زما اجرت پختنو دا چیس وخت نوی خالی دا ملمنو پا هر گام کی سورا ہے او پیمانی دی حمزہ اسی کا خبر دا تندکو سوک دا یہو دا بل دا زڑنا سا خبری گی یو اللہ دے یو اللہ دے چی پہر سا خبوئے گی سوک دا یہو سوک دا یہو سوک دا یہو دا بل دا زڑنا سا خبری گی یو اللہ دے چمن کی پبل بل چیز تیری گی یو اللہ دے یو اللہ دے چپا ہر سخب ہوئے گی سوک دا یو دا پل دزرنا سخب لے گی یو اللہ دے یو اللہ دے چپا ہر سخب ہوئے گی یو اللہ دے پہر سخب ہوئے دنیا خائی کسو کنتا داروات دنیا خائی کسو کنتا داروات دنیا خائی کسو کنتا داروات دنیا خائی سیال خلی پرواز کل پوئی گی یو اللہ دے یو اللہ دے چی پہر سخ پوئی گی سوک دیو دبت زنا سخ پوئی گی یو اللہ دے یو اللہ دے چی پہر سخ پوئی گی نو کی دس پر لینا سو
چمن کی پپل بل چتری یا ولا دے چپہر سہ ہوئے گی تو دیاو جب دگنا سہری گی یا ولا دے چپہر سہ ہوئے گی یا ولا دے چپہر څنګه چل بس کوشش وکوم ډیر موده پس د دې له خود سینیټر غړ زورم پکاري کنه کوم کنه بالکل یعنی زیات نشو بس خالي یو سو یعنی یو منټ نیم بس صحیح ده مهرباني وکړئ مهرباني ډیر خدا خو واقعي چې ډیره غټه ساه غواړي ډیر زبردست خو ډیر خوند یې وکړو ډیر خوند یې وکړو قدرمنو ملګرو د پروګرام حوالې سره خو به زه څه نه وایم ځکه چې څه وخت ملګرو ووی او انشاءالله که خیر زمونږ هم دا ملګري به په بل پروګرام کې بیا ستاسو په خدمت کې په یو نوي ځای کې ستاسو په خدمت کې حاضریږو د مشرانو کشرانو همزورو سره چې څونه کېده د پروګرام وخت ډېر کم دی او د ملګرو خبرې ډېرې زیاتې په زړه دي خو څه وکړو چې وخت مونږ له اجازت نه راکړي نو انشاءالله که خیر په یو بل پروګرام کې به ستاسو په خدمت کې مونږ بیا حاضریږو تر بله پروګرام پورې په لوی الله مو سپارمه روغ جوړ او خوشحاله اوسئ تر لوی الله په امان